اوس را تورستي پیغام دی هم وای ټول لدون کی پتا مدي خو زملنګ جان ملنګ جان او واغه مل بدر سرو کوم چې د کلمې ټول عمر بیا ساتي چارباغ بازار ته راغلیو دلته لګن شمیر هټیوالو همدارنګ د دې سیمې ځوانانو سره غږیږو نو ولته دا پورتو چې د افغانستان په سلور د ولایتونو کې هغه کوم ولایت دی د هغه ولایت نوم راته واخله چې په نوم کې ټکی ونه لري پښتونو سم وای کچین چړک او نیخ نیخ پیت پړک های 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 ستا هغه څه شه دی چې دی ستا خلطان زیات نور ملګری یا دوستان تا ته استعمالی درنو لیدونکو د محراب ګل مخلص دلی دلی سلامونه در واخلی نن د زلمی زایل په ملتیا د افغانستان یو مشهور ولایت سرسبز ولایت خیسته ولایت د طبیعي منظرو زیرمه یعنی لغمان ته راغلی لغمان ولایت یو له هغو ولایتونو دی چې د هیواد ډیرو ولایتونو ته دغه سبزیجات صادریږي نور ولایتونه څه چې آن نورو ګاونډیو هیوادونو ته له دغه ځایه سبزیجات استول کیږي او هلته ښه ګرم بازار لري د همدې ولایت یو مشهور بازار چارباغ بازار ته راغلی و دلته له ګڼ شمیر هټیوالو همدارنګه د دې سیمې له ځوانانو سره غږیږو زموږ ملتیا وکړئ ستړي مشې درنو لیدونکو د لغمان ولایت قرغیول ولسوالۍ چارباغ بازار کې ولاړ یو دلته یو هټیوال دی چېرته چې یو وړه غونډې ټیه جوړه کړې ده او د هیواد مڼې پلوري یعنې دا د میدان وردګو نه به راغلي شاید یا به د کابل نه وي د دې هیواد خپل حاصلات دي او له ده سره غږیږو سلام ستړی مشې په خیر راغلي نوم مبارک دی بصیر بصیر احمد به یې کو بصیر احمد بصیر احمد کنا احمد بصیر به ما غا عبد البصیر عبد البصیر او کنا ما ول چی پوره نوم واخلو خله کنا صحیح نه څومره وخت کیږي دلته دا کار روزګار کې یار او سالور 15 کال کې شپه 15 کال یا شپه کال شپه کال کې 15 شپه کال شکی خونی څنګه کله وې 15 کال کله شپه کال نه 15 شپه کال کېږي 15 شپه کال نه یو وې شپه کې 15 یار شپه کال به کې شپه کال بس سیده سیده ها دوره سمره مڼي خرسه سو پاکټه ولا روړو دا 15 پیته پاکټ روړو دوه ورځې خرسونه دوه ورځې کینه دوه ورځې 25 او 25 ډیر پاکټه دا خرسونه ډیر پاکټه ها په یو پاکټ کې ستا 100 افغانۍ ګټه ده یار خدای مې غړ نه وینده 15 لس یا 10 لس یا 10 لس دغه ده ها 10 لس افغانۍ صحیح ده او مالټي چارک په څو ده مالټي چارک 10 روپۍ خرسونه اتیا روپۍ کا اتیا افغانۍ اتیا افغانۍ مونږ ویلې کدا روپۍ وزه کم دینه شو ها یو ذهني پوښتنه نه کوم ځواب به راکړه تا یا رسول خو تاسو ټول بغلی کینې ځواب راتره نه کی صحیح دی هم دینه پوښتنه کوم صحیح دی ستا هغه څه شه دی چې دی ستا خلطان زیات نور ملګری یا دوستان تا ته استعمالی هغه څه شه دی چې دی ستا خلطان زیات ستا ملګری او ستا دوستان استعمالی اخلاق وین نو ستا اخلاق نور ملګری څنګه استعمالی نو نه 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 دا زر سره زکه نه منم چې نور ملګرو ورته نقل ورکه
نوم ده بالکل صحیح ده درنو لیدونکو زمنګ ملګری کته هم په نقل کامیاب شو ورسته پیغام درته ټول لیدونکو ته پته مدي ورسته څه پیغام وته ورو یو پیغام خو یا یو تعلیم پاله راتو یا د بس ورسته پیغام دا درو چې خدای پاک دا ملک جوړ کی او بس دا کارونه مرونه خدای پاک لک جوړ کی پیغام پیغام درو نو څه پیغام دی ډیر زیاته مننه خیر سره کورونه تاسو کینه چې تر ورو ولا سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو لا هم په چارباغ کې یو چارباغ جلبۍ یا زلوبۍ پخلنځي ته راغلي و چرته چې دمګړې تازه په تازه پخېږي یو څو دانې ما وخوړلې ډېرې خوندورې وي ډېرې خوږې وي د شینوارو عزیزانو په اصطلاح کږې وږې خوږې لارې که نه هغه شی دی د دې ځي له مسؤول سره غږېږو سلام ستړی یم شي په خیر راغلي ډېره مننه نوم مبارک دی نوم متیولا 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 در ته چې څومره وخت کیږي دلته دا کار کوي تاسو منګه تقریبا 12 کال کیږي 12 کال اصلا کې دا د مونږ د نیکه نیکه میراث پاتې او ما په ځین چې زه د کار ته وځم 12 کال کیږي خا استاد ته ته دلته یوازې کړه نور څوک هم درته شته دي یعنی د کور نور غړي ورونه درځامن تر شکر الحمدلله ترونه مشته پلار دا ورونه دي ټول مصروف دلته څو کسان مصروف یاستي دلته په الحال سلور کسان سلور کسان یو فامیل نه بل دکان هم دلته لري کنه هم دا یو دی د منګ خپل یو دا خو د ترونو مشته دي د ترونو هغه هم دا زلوبۍ پخې هغه هم دا زلوبۍ در ته چې د ورځې څومره پخلی کوئ د زلوبۍ ولا تقریبا هغه مربوط د بازار ده نو خو چې ډېر کم از کم یې اته منه لس منه دغسې کم یې دغسې دلته خو تاسې پرچون هم خرڅوئ خو عمده ګیرکان لرئ مشتریان لرئ ګیرکان لرو دې ځینې نورو ولایتونو ته مثلا ننګرهار کونړ ننګرهار کونړ لغمان خوست مزار دی ولایتونو تمزی او اتې کښه ډېر لږ ځي چې دا سچا ګوره د دونه تاب نه لري دا سبا ته پات شو سپینې ځان او د خپل رنگ سپینې خوند زیاتوي په دې سچا ګوره د ننګرهار جلابې دی هغه کې شکرین ګلوکوز استعمالېږي خو هغه چې یو میاشتې پات چې هماغه سي تاسو زموږ د ننګرهار به بده نه وي اول ته ډېر داسې ایمانداره خلک شته دی ډېر چې هغوی هم تاسې غوندې سوچه کار کوي او ډېر کټوډ به پکې نه ها خبرې به هم کوو دا ته وایه چې ما 12 کاله کار کړی دی که نه او ما اوسه پورې دې کار ته بیخي مخه نه ده کړې ته څه وایه چې زه به زه وکړی شم لکه ته چې کوم سې زلبۍ جوړې ولا زه خو ګمان نه کوم مشکل نشته خیر ده چیک به یې کړو که نه ته دا خپل هغه دی یو ځل در ټول کړم چې معلوم یې کړو زاهل صاحب ته راځه خسته مته جوړ کړی چې اوس داسې راته وایه چې شاګردي کله را سره شروع کړې ځکه تا نه خو ما خسته دلته زلوبۍ جوړې کړلې هر کله دی چې زده یې ښه ته به مې استاد یې که شاګرد هره ته هم چې تا خوښه یې مشکل نشته زه به د شاګرد یم ته مې استاد ښه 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 زاهل صاحب ما درته ویلې که نه زه چې یم استاد یم او جامع الکمالات یم په هر څه پوهېږم خو دغسې ګډې وړې لارې ورته جوړولی شم لکه دا ستاسې پر وړاندې پراته دي ویې ګورې ورته ښه زاهل صاحب وروستۍ برخه ده مونږ یو ذهني پوښتنه لرو هغه نه وروسته بیا پیغام دی ذهني پوښتنه نه وکړمه نه نه وکړمه زه نو بیا پیغام دي ووایه زړه نا زړه شولې پیغام دي ووایه ټول هېوادوال ته ګوري پیغام به دا ده چې ټول ځوانان باید د نشه یي عمل غلط شو صحیح دی هېڅ خبره نشته نشه یي عمل نه لاس واخلي او خپل تعلیم ته دې مخه کړي نه نه همدا خبره درسره وکړه سره وکړه ما زه صحیح شو خوشحاله اوس ډېره مننه
بیا هم ستړي مو شاید رنو لیدونکو وخت مو په خیر د چارباغ بازار ورستی برخې ته راغلی یو ولی ورستی برخې ته راغلی یو ځکه چې د خبرونې هم ورستی شیبې دي ټول بازار مو وکتلو له ځینو هټیوالو سره مو خبرې وکړې بازار مو درته خان زور کړ نو ورستی برخه ده په ورستی برخه کې یو ځوان مې تر څنګ ولاړ دی له ده سره غږیږو سلام ستړی مشې په خیر راغلی وعلیکم سلام په خیر راغلی ډېره مننه نوم مبارک دی نوم مې مدثر د قرغۍ ولسوالۍ اوسیدونکی قرغۍ ولسوالۍ اوسیدونکی د طبابت برخې محصل یم ښه د طبابت برخې محصل یم کوم پوهنتون کې لوی ننګرهار پوهنتون کې لوی ننګرهار څویم کال دی زمونږ څلورم سمستر دی څلورم سمستر یعنې دوه کاله ښه نوري خبرې به م کوو ته به اصل کې هم د دې قرغۍ ولسوالۍ اوسیدونکی یې بلکل د دې ځي یو ذهني پوښتنه نه وکړم جواب یې شي مهرباني سوچ وکړه کنه لږه سخته ده انشاءالله او ته به د انسان خو ځان نه مکمل نه یې خو بیا هم خپل ذهن به پرې وجنګوي چې څه ښه دا چې تعلیم دې م کړی دی او ماشاءالله ځوان هم یې او همداسې قواره تن موږ ته ښکاري چې ډېره ځیرکه فهیمه او ډېر لایق هلک یې نو له تا دا پوښتو چې د افغانستان په څلور دېرش ولایتونو کې هغه کوم ولایت دی د هغه ولایت نوم راته واخله چې په نوم کې ټکې ونه لري په نوم کې ټکې ونه لري یو مثال زه درکړم لوګر موږ مثال ورکولو چې وردک هغه لوګر شو بیخي ښه خبره ده ښه ټول لیدونکي تا ته په تمه دي چې دا به راته پیغام وایي مهرباني نو زما به ښه پیغام همدغه وي چې وروسته وخت خو آخر دی دنیا په ختمېدو کې دی نو دا خو د دنیا لکه داسې دی چې ځنګل په څیر حیث لري که چا وګټو چا ښکار وکړو رقم خو لوی بدبختي چې په افغانستان کې روان دی د والدینو نافرماني هر څوک ځان ته یو شخص وایي نه د مور خبره اوري نه د پلار الان کې ما لیدلی دی چې د خپل مور او پلار مقابل کې ولاړ د هغې خبره رد کوي خدای دې زمونږ په حال ورحمېږي چې په خپلو والدینو لاسې هم جګ شوي دي وارو ګزار یې هم کړي دي نو مونږ وایو چې د مور په پښو لاندې جنت دی که چیرې چا د خپل والدینو زړه لاسته راوړو او خدمت یې وکړو نو انشاءالله د دې جنت حقدار به وګرځي او که نه نو بیا خدای پوهېږي او سزا یعنې ستا هیله تمه د خپلو ځوانانو دا ده چې خپلو والدینو ډېر قدر او احترام وکړي سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو د قرغیو لسوالی چارباغ بازار دی چارباغ کلاګانی و تاسې په انزور کې کتلی وي د دې ځی د ځوانانو هغه خسته سیرې و تاسې کتلی وي له هغه له جملې یو دا ځوان مې تر څنګ ولاړ دی سلام ستړي مشه په خیر راغلی وعلیکم السلام ورور خې جوړې په خیر شکر دی زیم جانگیر خان د چارباغ ها او د دې په خاطر د دې وطن په خاطر یو سمخ کې کوم یو ډیالاګ نیم ډیالاګ چې د ستاسو از اجازه ای ها اول به سو خبري وکو کنه وای وکا ها څه کار روزګار کوي شکر ده دغه ماشنګ دی بس 200 یو نیم سال خو شکر گزار یو بس لګیا کمی بس شکر بس ژوند روان دی بس ولا هغه پدری زمي خو دې د خدای مسکینی خو بس شکر ده پدې عالم ها تا ول چې زه یو ډیلا کوم ما دا ښکاری چې پښتو اصلاحي ډرامې لګړې غوري نه نه اوس هغه کله کله یو یار دوسی هغه په خاطر یو نیم ډیلاګ د سیزمزمو کوو ښه ډیلاګ به سره وایو خو یو پښتنه ده هغه دې ځواب کړ بیا دې ډیلاګ اورو که دې ځواب نه کړل بیا نه اورو صحیح دی وای ښه ذهني پښتنه ده هیڅ خبره هغه ستا څه شی دی چې له تا ډیر ستا یارانو دوستانې تا ته استعمالوي ښه ښه هغه داسې ده چې مونځ ګزاره یو سړی مونځ کوي یو نیکی یو صدقه کوي د الله په لاره کې بس هغه آخرت کې پکاریږي ښه بالکل نور ولاګه یې سم پکار ښه اوس زه ډیلا کورو ښه وای خان زما په ځای کې ملاړې او د بدماشۍ دمکې ما ته راکې شکر وباسه خان چې شل مړې خو زه چې 50 مړې دې مکړې نو بیا دې معاف کوم چې دې حجرې نه بار وتی خان نه به تې او نه به ستا دا خاني څوک چې د هیواد او د وطن باره کې م سوچ وکړو زما د دې پاک خوره باندې قسمي چې په داسې مرګ به دې وژنم چې نیکه خو زه
چې کډوا سبدم یا ساتي وری چې په مړزانو کې مستینی او په چتو کې یخنینی سملار پریدی خان او د شیطان په لار باندې زی پختون چې کلو خیاریږي نه ډینګې ماش بخوړی دی انګریز وخته سپوږمۍ ته پختون سم وای کچین چاړه او نیخ نیخ پیت پړه هاي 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 باز در رئیس صاحب وا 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 ډیره زیاته مننه کور ودان خدای دې خلر ژوندې اوسي دا چې پختو یو خسته ډیالوګ درته ویلې خا اوس را تورسته پیغام دې هم وای ټول لیدون کې پته مدي خو زه ملنګ جان ملنګ جان او واغه مل بدر سره کوم چې د کلمې ټول عمر بیا ساتي وای دا ګل د نو خارې چې تل په بهاري ته بس او استاد رسخه تو بس وای مشرا خو خلق ته دغه وینا کوم چې زم یو واجز مسخد یو سی یو کومګ راته وکي چې خپل کار او رضوان یو سجو ډیر مننه کور ودان ډیره زیاته مننه درنو لیدونکو چې تاسې زمونږ دغه خبرونه تر وروستیو شیبو وڅارله او باوري مې چې خوند به مو ترې اخیستی وي. ولې نه، د افغانستان یو سرسبزه ولایت، هغه ولایت چې ګڼ شمېر سیلانیان ورته د لرې لرې ولایتونو نه راځي، آن د نورو ملکونو نه ورته راځي. لغمان ته راغلي او لغمان کې بېلابېلو ساحو ته لاړو، بیا چارباغ بازار ته راغلو. چارباغ بازار کې مو تاسې لپاره یو ځانګړې خبرونه جوړه کړله، په دې هیله چې دا خبرونه به ستاسې د پاملرنې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.